على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. फाजी की सपने मशरूरी चिनाकीम आयत करीमा के दोस्त के मुँह तिलावत कर बता के ताइपाक तो यू अजीबा अंदाज बुंदे में इंसानों का यू 10 मिसाल बयानवी चिदेमीश तूस युवारेचो ते दगे दनियुना एताक बुलवी ओ दे अब वाह आगा बेवसी बेकसी और कमजोरी ए अबे निशानी तबू ओ अतयाई चे ओ इंसाना दारा पर गफलत के मापे वजा दारा मापे खौरा केजा तू तमें 150 मन के देर कड़ी दी डेढ़ शगड़े में जब सारा कड़ी दी डेढ़ एहसानात में जब सारा कड़ी दी हो पदा एहसानात पदा शगड़े पदा बुंदी बिया बेरूह दारा एगो माध्यवा चे दिल मुदा रोशे कियामत परेज हिफ्त पलूस के नबी दारा ते बेगौरे मुजाहिरा ए इंसान के बिल्कुल माता पगोटू इंसान से कला दा दुनिया चर्ची एदक इंसान पर द्रिजाहीना बुंदे ए मखसूस वक्त पूरा ए ज्वंद दे तेरावले ए दसरा मुकामी पाने और रस्ते दे अब ट्रेन दे पिराटे दले सारा ए अब मकाम नाव वो बल से तदाई मुंतकिल कीजी आज भी उनके धनपुती कीजी दायो दा मुख्तलिफ जाहिना बदलावी पटूल में अवाल देमूर पनास के इंसान दे नीमियाश दे पूरा लगभग सुमरा टिंग पूरा दाई दावा दे दो दे मूर पराहिम के लिए चकला दा इंसान दे मूर रहीम का वरसीजी या इगो फरिश्ता को मालिकुर रहीम ये नूंदाई चकला अवाम वदता ज़्वंग पे रचीजी पाप जी के ताइपा को तो ये चे एदब कास प चला देमूर पनास के दाई एदब तो यू दा दर सरावली का पकागज चदायो या जड़कायनी या जलकायनी दा फैसला ताइपा पागजी के पदों को मेरी की पे वाला दा चदा खुशकिस्मत आई जाए का बदकिस्मत आई जाए दानिकल हम बाप जी के वशी ए दो तेरे सही हर शाम पर आवाज़ के लीक पढ़ वशी आखिर ए दो ते मार्ग
نیټه معینه شي هم په دغه د مور په رحم کې ولیکل شي. بچای پرورش کو وقت روی د مور په ناس کې ودا بچیتا دا د مور ناس یو عظیمه دنیا لیدل شي، یو د فشای مقام ورته لیدل شي، ځکه چې نو د فاروق شو وته مسلانی نو د ګان د متیاز د کړه مشکلات تکلیفات وی خدای پاکي ا د مور د ویننا پداس شکل د نومو په ذریعہ ادا غذا ادا هغه د تربیت او سلسله پرورش داس چلاوي چې هیڅ دته د پریشانۍ مسله نه وي. ډېر پتا ژوند کې خواشني خو یوارز ادغه رحم نه ددو د وتل فیصله وشي چې د دلته هغه عمر هغه کیمه مینده دوا ا د پیراس ولا ادو اوس یو بل جهان ته سفر دی اب فیتا تا پاک پتا ذکر تیائی د پیدائش مسلادو ثم السبیل یسرام انسان بیا د دوست پورا مو دې پېټو یشت بعد بار بچولا دا سلسله ہمار سنا کړلا دا د داپله کیسه ندی خوب تایبا دا د پیدائش مرحله پر سنا ورسلا دا حل شولا یو زندگی خود د انسان دوتا هم درسلا اوس پتانه ورسته د دنیا ولا کیسه درو بھائی چې دا میشتو سوس پداش من کې ګرځي دا دنیا تر ورسېدو رسېدل سره چړو پریوتینا دا کیسه شریشوي اور راحتینا ارشادنه پوتشوال دلته ژړو دو پینو دو څدي دا فاروق ته دا ورټای دي دا دستینه دي دا د مور پېستا نستدای مختلف تکلیفونه مشکلات سره راول شي. خو عظیم نعمت دا چې و دنیا ته ورسېږي ایوایو نعمت کا انسان بیان کو دیتا پتا بیان بے انتہا چل رہی ہے یہ وڑی کولی نے خدای پاک مختصر دیتا ہے خدای پاک دا ورطوری تر مشرکانی رسوی تو عمر تا عظیم انعامات عظیم شکر ہے کہ انسان سره په مختلف شکلونه کوي دا کڅو او ادب انسان نمور پلور دارا طریقہ ورته جوړولای شي نه دا خدمت کړلای شي چې دا سیستم دا کې د تربیت او اسباب ته برابروي نه مور د خپل بچی دارا هغه غذا برابرولای شي او نه حکومتي نه بچي دا د عوام ته حقوق اداره باندې باز کړلای شي لکه رب العالمین چې د خپل نظام د دغ انسان د پرورش ته پورا کیمه کیسه راونه کړی وي یو ایبا میاس دغه پورا مسخره شوی تو جوړا شوی تو چې دغ انسان غذا دام ذکر زیږوي دغه په خورا ته تو د دای تو دا انسان ته سوتل نه پورا تا نه ټینګ دی تو دا کې او سره ای په دغه پیداوار د پورا مختاتی چې دا ای په څه شي کو ای آپ فصل د ترقی ذریعہ ګرځي ورسره آب و هوا دا چې کیما فضا دو اکسیجن دای ځدی مختلف ادب انسان دی خدمت ته پورا ټول دا سیستم وخته دی خو میشتوس ابتدا دغه انعامات د پاتہ نرتلای دا یو باغ چې میش بلای په دپوند دا جانټرینا دا بجلی دا شمسي د خدای وکړل تورګوي دا یو لټ خالی مستر بال کی هو رب العالمین څه شي کړی دي دا سناس دې جوړ کړی ته چې
د هغې څوکېتوب د عقل خاوندون هم نشي لګولی چې د دغه څومره خرچ هرچي پرېځ کې حساب په څه پورې چې خدای پاک ښېګړې دي د خدای احسانات یوه سترګه یې درکړې دو دا سترګې دا سیسټم دا سړی که سوچ وکړه خدای پاک یې چې څه شي دي تو ته مې څه شته کړي دي ألم نجعل له عينين إنسانا تو تمدر کړي دي څه شي سترګې لیدل سترګې دي شاته پته لګیږي مشتو ستاته کاروي دا احترام پته نه لګیږي خو هغه خلک نه پښتنه وکړه چې چا سترګې نشته ده چا سترګې وړاندې دي چې څوک د دې نه محروم دي هغه خلک نه ته چې پښتنه وکړي چې سترګې څه شي دي بیا تو ته د قدر احترام عزت پته ولګیږي یو وړي کې څنګه چې نابیناوي اته په سره کې څومره حسرتینا څومره ارمونینا څومره افسوسینا وي چې کاش مو ورته قال په دغه لیدلې وای کولې دا ارمونینا وي چې مو اسمون لیدلې وای غرینا مې لیدلې وای په مې لیدلې وای دا مختلف شکلینا کارې مې کتلې وای خو نصیب میشتو سروخته پته نه لګیږي خو خدای پاک وایي لو نشاء لطمسنا على أعينهم کچې موږ ته پاسه شي دوستا دید دا د سترګې لیدل دا ورڅ ختم کو دا سترګې وړاندې کو بیا څه کوي بیا تاسو فاستبقوا الصراط تاسو منډه وایي تلې یارو وګړي فانا يبصرون څوک دې داسته دی چې بیا تاسو نه دا کاری وکړي ایوا انسان سترګې ختم شوی دا انسان د سترګې ختم کېدل سره د ژوند هر شی نه مدینه په خوند شي سترګې پرېږده او شپل نظام تر اوسه د انسان هر یو نظام او خلا د دنیا کې ته چلی شو دا دنیا ته روکلي روزا مایدا وقت مایدې پتا د خلک نه وکړه د نعمت چې د چا مایدا پروپدو مایدا خلکوري په وجه باندې اته ځینې بیماری وي اته تکلیفات وي اته مشکلات وي هیڅ نشيات کولای چې بل څوک شانت راوي دلته د تورټي ورسي انسان عقل لري کني لري شعور لري کني لري ابتای خدای معنی کني معنی خو د عقل خوندون ته ډېر عجیب مثالونه قرآن کې بیانېږي تاسو خدای کسی باندې پیش او خدای پاک کوي دا خپل پټي دا وجود نه معنی ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم کچره موږ ته فاشاشي تاسو په دا خپل ځاینا چې دا موږ دی په دا باندې تاسو سماستا کو ختمون کو یا فما استطاعوا ستاده توس کې دارا د تکاتل خالق چې په توس کې دارا همت وروالي مدیکیا ولا يرجعون چې دا تا پرتا منډه درړه دا څنګه چې جدل دا بیا توس وکای کنه یو وکای یو انعام څومره قیمتي ده نشته ستنه پته راځي بیت شل دي څو څوک چاته پته راځي هارون رشید بادشاہ پارا کې چې د علما مجلس یې غوښتای وو نو سپي اچانک پدا ملوګون کې دو ایو کاستا د خپل خادم نه ایبو غوښتل څه شي ایبو غوښتل ایبه چې چلے ان چې کله بالکل څنګه کړی یو عالم قدردان سړی د علما د اسلام ډېر احترام یې په زړه کې بادشاہ امیر المؤمنین خو چې کله په چلے یو عالم ورته وویل چې امیر المؤمنین یو می صبر وکړه یو می زپښتنه درکا کې یو شي ډېر عظیم نعمت په لوس کې ده په دې په لوس کې دي خو کچېره د تو
بدغه بنا بغیر ژوند پته کېدل ناممکن وي تو څه وکړې تو په دا یو ګیلاس نیم ګیلاس اوبه پورې ژوند تړلی نو څه وکړې ده ورته وایي چې زه نیمه بادشاهي قربان کړم نیمه بادشاهي زه څه شی وکړم ویر وکړم خو چې د مو دا تنده ته ورکړه شي دا زړه مې پرې سوړ شي دا عقل ته پته لګېږي چې اچھا د ځینې نعمتي کیم ځکه درته وایي چې د نعمتي شکریا ادا کوئ میش دوسته د خدای پاک چې صحتي راکړي دي در جامته ته خدای واستلي عظیم شګړی کړي دي جمیل میم مبارک یې نصیب کړی دی ناشکري چرخونه شي دا ایبا ورته وایي چې شاه صاحب دا خو دې وڅښلې دا نیم ګیلاس ایبا ملاو شوې نیمه بادشاهي دې هم پې ور کړله اوس دې دا وڅښلې په دانې ورځ دی تو دا ایبا بیا دلته د متیازې په نظام کې په مثانه کې ایسورې شوې بیا وڅکېده څه وکړې ورته وایي چې نیمه بادشاهي مې اول په څل کې وروا دا نیمه بادشاهي اوس بیا په دا به صرف په دا مخصوص د نجاست په لار کې ایسوره متیازې په شکل کې ایته د پوتل دو زه دا قرباني وکړه چې دا نوره بادشاهي هم بیا څه شی کو ویر وکړه نور خوږی عزتمن عالم ورته وویل چې امیر المؤمنین په بادشاهي از غلط شوی یو ګیلاس قیمت کې نشته دی دا چې دا قیمت په غلط شوی کیم دې تو سوچ او فکر دی از غوړې درابې کې فوجین نه بادشاهي دادی ډېرې کیسې ته د ملا تړلې دو خدا خو دې یوې ګیلاس قیمت برابر شی حکمرانی تکی کیسه دې نعمتي دیتا د سلیمان علیه السلام په باره کې چې دای د لشکر سره داس سلیمان علیه السلام داس پیغمبر چې ودته خدای پاک داس بادشاہي ورکړی و چې نه باندې هغه چاته ملاوه نه باندې ورسته چاته ممکنه چې ملاو periune bunde pe deune bunde pe har și bunde pe avu bunde pe de zonavore pe har joba bunde odată qudrat asilo pe har și pe خدای پاک داس بادشاہي ورکړی و راون ویواره د فوج سره چې فلیار کې و چونکه دای په د هر شي په سبا د حشرات امیجونه په سبا په امیجونه په سبا بادشاہي کا څوک چې د بادشاہي د بادشاہي داته ہے چې لکه کیما خدای پاک سليمان عليه السلام ته ورکړی و چې څنګه دایراون د سره د لشکر قالت نملة يا ايها النمل والقا مشونه په سردار دی و سردار ته ولور مشونه تفسیر ولل یا ايها النمل اے مشونه ادخلوا مساكنكم تستقل شي ټول بچشتا نن او زي ټول خپل قرینه دا ټول اچي کې مې ځاین ورتلې اغا دینه تلور شي ویلا يحتمنكم سليمان چې د استوي چې تاسو وچتاري سليمان عليه السلام وجنوده او د لشکر او د لشکر نه زور پڅان کوي وهم لا يشعرون خدا سالوي چې د توحید شور پتا نه لګيږي دا کیسې جواب دي سليمان عليه السلام د خاص قدرت انعامات شګړې احسانات یې ورسره چې الله ادب مقام چې دا کیم د موتر کړای دی ای بادشاہي هغه حد ته رسولای چې کیم امتحان شته دی اځه کې دیون د مسخر کړي دي او ګونه دې د مو بارډر کنټرول کر واستلې دي نور ته اور شي په ځبه باندې زپېږو
فتبسم ضاحكا وخندل پتوسی کے پخندو سرا ولن سشی وقال رب اوزعني اللہ اے اللہ متت توفیق رکے دے سشی رکے داس توفیق رکے ان اشکر نعمتک التي انعمت علی اے اللہ دا توفیق متروکے چدے سشی دا کیم انعامات کیم شکڑے کیم احسانات در سرکڑی دی چدے تغیز شکریہ ادا کو سشی ننبیجی ناشا کرائی اختا احسانات اختائب سرکڑی دی دا بین جو گون مسخر دی مشتا آر سڑی تے کو پہنور کڑائی جائے آر سڑی تے آل و یالور کڑائی جائے پال بات شٹیر دی بازورینا شٹیر دی اے ہیت شی کمائی نستادائی ریزی شاہ وفراتو خوبیات نا شکرائی حد نستادائی آر سڑائی پتا کدائی چھے متقامہ ملائی جی دے مزید حرص کو اے اللہ پتا کڑی بندی بیشتر سے فریادہ قولی توفیق نصیب کی خوب سرشی سلیمان علیہ السلام سورینت سرشی کو چو اے اللہ دے موتا دیتے غیر کڑی انعاماتے اے دبے شکڑ احساناتے اے دبے دے شکریہ دا قول توفیق موتا نصیب کے موتا پتاغا کسی گندیتا دینا شکریہ میں وصوتے وعلا والدی او بلور سارا دانا سسچے دے مو بادشاہی واتے مو سارا دے شکڑے کڑیے ہوئے بلکہ دے مو دے پلور سارا دے چکیم احسانات کیمے سے گڑے کڑیے ہوئے اے آگے کو بتال کہوں اے اللہ ذاتے تو دے شکریہ توفیق در خامڑا چھے بابو دے حضر شکریہ آتا کہوں اے دبلور داود علیہ السلام چھے کلاوے زبور شریف کہوں 10 آغوز بتائی کڑائی ہو چھے دے تسراؤ مرغون ہوں پاو کے بالکل پاو کے ودار دل غریو ہاں دے تسرا دقا دے سرور دغا دے دا آتلاوات اے دول آذکر و اذکار اے دا آر تسبیحین آئے دغا سرا جاری و سوتل آر شای ونے بیٹی کوڑی آر شای دے دب دا سرا و صفتین تیور سرا غارق بھی ہیچ پاتاو ہیچ چاہتنا لگ دا نور سلیمان علیہ السلام سے آئی چھے اے اللہ کشیدے کڑی دی دے مقلور تدہاں یو عظیم مقام ور کڑایو یو عظیم شکڑے احسانات تور سر کڑی دی اے اگر دے شکریہ ادا کولے ہم تا توفیق نصیب دے دا دونتا او بل سمول سشائی کو وَأَنْ أَعْمَلَ صَالِحًا تَرْضَاهُ او اے اللہ بلتا دے تیوے چھے موتاس نیک عملینا خصدیر کے داس نیک چارے یارر خوکے چھے آوے کو واجہ بندے ترضاہو چھے تو تا ڈیرے تیر محبوب ہے تو تا ڈیرے تیر پسند ہے تا ڈیر پہ خوشولے جے اے اللہ دے منہ آگا چارے یارے وکے تائی پاکتاتی میشتوس نا ہاں آگا نیک عملینا صادر چیپ کی مدفتائی رزکی اصل افتائی رزاد چه کلاقتای روزی ایشی در خواه بیابتا شاید شاید پلوس کی دی نور طالبات پا قرآن کے دین آمات کے یو عجیبہ مثال مستوستا بیان ہے سبیاری یا ایچے ایواتو احدکم سیئی مثال اوالی خلاصہ تک بیان ہو یعنی طالبات چه اے انسانوی اے دوسو پداش وقتی یو کاسو ہوتا کی ساتھ زند پورا پاشا وگر زاوئی چه دوستا امتا کی ساتھ زوویر چه ده دوستا بوغین امداوی پاکتا ده بوغینا کہتے ہر قسمہ میں ویداوی ہر قسمہ چنیدہ پتی چالیشی خوب انسان ادا کی ساتھ پتا بال کے تو پاشا سی چه تشب اڑاوے اے تو آلو آیال e tu palpați, dar بالکل دروازه به کاسه ده هیڅ نه dar چې پښینه یا دا سمي هم کمزوري انسان پتا باندې علم ما قاعده حساب چلاوه چې د قدرتي یو در قدروبا یفتای
دقاها بشكل دي ودي أغي بسلسلامي يتو دا بوهينا دا دتو ملوي دا أنجلينا دا ماني دا شوطولي دا بازورينا دا دي الدنيا عرش إنعامات دا دي بكي لغايشوا دا دي بكي تبابا بودشوا سوكو دا وبوري يتونده پورا ميشتوس ما فاشا كي اكسا يتسوكي نفاشاوي ويلي نفاشاوي شهيد سرمایان پتی کیجی آرشای لگائی کیجی تیاری چبیا انسانا چپتا ہنده تون آرشای پتی کیجی لگائی کیجی درکا بیا اللہ داده دغیزوان ده دا کنمرنا چه مدار چی لرده اگه قرآن بیا تیاری وکا فرانکسی ای مثال بیانوی ایود احدکم ایود سودا کسا ده زون ده پورا خواشا و درداوی تستو دا کسا دیرا دیر گرونوی کنوی دیر گرونا تشی ان تکون له جنت من نخیل و اعناب شبید توست پورا یو داس حال شان کوب داس شلای چې پاکي آر قسمه وی پاکي منی هوي پاکي شوتري هوي پاکي انجيرينا هوي پاکي خجيرا هوي د هر نعمت هیڅ کمای نه پکې خو دوی بیا داس هوي چې وی پاکي تشي چې بیا تجري من تحتها الانهار قدرت آغا قدرتی چنے آپ کے بائیشی چنے نے پیٹرول پیدا کیجی نہ دے ڈیزل پیدا کیجی نہ دے جنریٹر ہاں پیدا کیجی اے انسانا پتہ بحال کے ہوتا چبیا دابو بولتا دے سندے پورا پاش کے کنوے کے پاش کچھ اتنا محتارا کی کسا چبیا دے تو سا پوزیشن بھی چوانا حل کی بریا وہ چکتا بے ہم بوڑا تشي ودتو أعلى يا ضعفاء شبي أما كمزوري بي ذرية حق أولادك فدم جنت بياتا شغشي فأصابها إعصار فيه نار بياتا نقوة شايشي بيواتي ذهبو تاسو فيه نار چپاٹے سشایوی یوروی ایتا یور پواجا پندے ایتو تاپو چے دیر نسینا چے پیکڑل دیر پیکاراوے دیر فقط دے پیکڑ دیر تے غرور ریچے دیر دولتینا دے پیکڑل دیر پینزو در سنے دے پکے چالے تلے خوفا احترقت اے پواجا پندے اکیورا پواجا پندے آرشای دے تو پیازا شایشی آرشای دے ایرشی وزویتی دلچو پاشا پندے سندے پورا ایتو کیا پاشای دا میش پستایی جو انسانونی دا دشمن دا پوکن چدای چدا توس پتے درزه دا شوان پوکن دا رما پکارتی شئی دا رما پکارتی شئی چدا میش داس پکیم مقام کی یا پکیم زوی کی چه کی ماری اسرائیل نوسته ہوچو لوڑا کی ماری ملک الموت حاضر شو اتو دا پوک دا دی دنیا ودکشی تا یور ورواگ هیچ فائدہ نشوی بودی نور کشی افتار کار پدا کے مقتل سے یعنی چل کشی سے بیا کبدا بڑا ہوئی نورستے اتو دا یور آشای وسوال كذلك يبين الله طيب البيان بيشتو استبدرا تشيء الآية لكم الآيات وتستدى نشاني تعلمي واضح مثالنا تشيد برا تتعد برا لعلكم تتفكرون شاید دوست درشون فتغنا هو بود قولش بگمن شید دا مثالی نویلتا بینیشید زکا بینیشید چه اے انسانا ما بے غورا کی جا تو تمہیں ڈھیر سو انعامات شکر میں دیر کڑی ہوئی تو تمہیں ڈھیر سو دولتی نقصونی دیر کڑی ہوئی خوب ما کراتی رابطہ بندے چھتا پیرو پیاتے موقتائی یہاں چیلنج کے موقتائی تا ہاں تا جو غرور پستر کے رکھتے داتا پوزیشن میں اختیار ہوا کہ انبیاء دے اسرائیل پانچے ودا سالت ضروری چلے تو بلوس کو ہیچ نبی دل تو بیا پارو سریر تباہ و برباد لے
کیسا د څه شي دغه ژوند ته هیڅ شای نه دي میشتو ډېر پیغلان چې دا په دنیا کې ډېر دي انعامات خدای پاک کړي هو د څه شي نه پورا یو بل ژوند پورا ترام ژوند ته وشای چې میشتو ابدي ژوند همیشه ژوند په دې ځای کې دی هغه د پورا لږ تیاری کړو د هر انسان ضروري سشي دا سترګې کړي د څشتي پورا چې صرف دانا چې به حیاي په کسا نانار تا جمعتیا تا مدرسې تا د دین مرکزی نه تا په تبلیغینا کې ټینګ لګوا دا وطنیا په کسا قرآن تلاوت هم په کلا دا انعام شګړې پوهڅ کې به تو جمعتي چې کلام دا د خدای دې انعامات لږ هغه نشانه هم به وکسي ولسانا وشفتين وبالمرسرة عظيم نعمت تشهد سرا کړای دا سبا مې درکړې دو تشهد پورا اته پورا چې تب دا باندې صرف یو بل ما ولا کاروا یو بل ما سره پچاوا یو بل دې پتی نه ما سره پګي ته یې سریا ما کړوا بلکې دې خدای دې رضا دې پر استعمالوا وشفتين اور سره نشید درکړې دي یو انعام میشتوس نه پیږي د قدر قیمت اندازې د هغه حال کنه پښتنه وکا چې د چا سبا نستدای دای کوندای یا د چا بزینا دی دای کوندی یا د چا شی به نستدای د تلفظ سود نشي صحیح کولای د ځاګی جیو حساب نشي صحیح کولای ګونګوی کینوی ریندوی د هیڅ فائدې ونه کیسه نوی مګه اے انسان تمہیں روپ جوڑ کرائی اے تو سارا میں میرے شکڑی کڑی دی وہ ایدہ ہے کو بدل کے پہ روپ کے راسنا چتا دے سرکشائی وقی دنیا میں در کڑی تو عظیم نعمت تائی خود دا نعمت صحیح قدر وکا احترامی وکا داسنا چلی تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ صحابی وہ یا رسول اللہ دمور دیمار نبی بے انتہا ڈالش امارنا دیر انتہا دارش بدا کسا میں ہزار دوست ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا کسا یو صحابی کو چھے امارنا بھی انتہا دارش کو بدا کسا میں ہزار دوست ہے چھے چیر ملدرائی گو دا میں ہاں دنیا تا تلائی دائی سب ارپوتی ندی متعدد باوجود تی بیا ہوں گاؤں دماغ مداری رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چی باید ساوتا کو ارتای ملگری اے صحابی دے تو دے دور واجا دیر آواز حدو اے تو آگیم شای جا پدا دنیا کے دائی اے دولت پر شکل کے دائی دے پیسی پر شکل کے دائی آدھے دولتا دے تبریش شای دائی اے تو دے تبیتنیونا سڑچے مقام تسی چاہ مارگی بری ورته چې کدا کې ما کې شای د تو چې محتوا څون تر غلای وای نن د ذاته مارګ راحت ذاته مارګ نه ګرا ذاته مارګ نه ټول تا پسړه کې بالکل هموار غلای آیتین نازلېږي لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون اے انسان نے تو اس کے بتائے حقیقت شکڑے اب مقام تھا ہر کس نے شہر سے دلائی اب ٹیم پورا چیزو پوران آپ پر محبوب ترین دنیا آپ پر رول شاید انتخار پلیار کرنے وقف کرائی آشاید انتخار پلیار کے خرچ کرائی نوی کہ دائی نشی چے تو اس تفتائی دے صحیح آقا حقیقت تزور مروانا سوئی چے دائی دے تو اس نہ رسیوی نور عزت من افرینے دیمیشتوس چې د دماغ نه ټول کراهت ویره محسوس کوي اټوله وجه ده چې میش د نیو دلته تفریح شي او دا څه کړي دو چې دا یو همیشه شای دی حالانکه د هر کس نه پدې کېږي دا ځکه دا وطنینا دا عراقي
دا بلده چوک ندی درشه خوی میشتار بیا هم پدا کسی کنه اخنسیجی پدا واجه اقتای پرسه یهی کذالک یبین اللہ پدا واجه اقتای پرسه بیانوی لکم الآیات آغا نشانی آغا کسی مثالina de țăși de pura, de tăbe de pura ce la'allakum tatafakkarun. Ce șaie ce tu s-o de tăbe kisi de pura la ficar man șei. Murgisa de țăși de pteaco. Ce lor e aki dunia de pura miștus. Ficar man șei. Eu sahabia Talha pe Mădina Munawwara के बिल्कुल भी मस्जिद नबवी मक्का नजदी हुदूद के आला को खजीरे बेहतरीन खजीरे खजीरे रसूलुल्लाह सामो दे चाकर दे पूरा इरफान दे पूरा एक शरावल दे पूरा दे साहबा दे मजलिस दे पूरा देर रहता देरो से शाही रहता का साहबीरो भाई हजरत तलहा बताइए कि या रसूलुल्लाह नफ्स जिकिम आयतीना तू मिश्ता तिलावत कर che tuz grum shai supra de khtai tayar kai khaz karai nemi da de khtai ama hakikatta nasdikatta nashiba rasulullah nur ya rasulullah mukhu abu de khtai tayar kai waqf zaka Gruno čekala medaljatina varuda če grum šajde cupra nevi mahta krajdata tu da vedile de kiamat žvan da hvarlato de dao de napanasi kiji Rasulullah sam pe intiha pe khashur se pada kitabu di dara če आबाद पश्तू पर तर्जुमा की जो अल्फाज से तैयारी चरका युकास कोईवा किसा पे इंतहा खाशी एनी मरसुला साहब का तर्जुमा वाह ना आपको कर कभी चाकिन तू तकार दे करो दायरे में ये बिल्कुल एबो आहुरे स्वन eta postara kanalai ce kacire muda wakaf dana gari muntavirko ode mubia sashi ajwan chudiji chakim artlin ka waqt rai madai aw mishkiji kanoa de tabe sar muhammad kirjo ate jahanam skawati a taklifat mushkilat na sabardasht kawai lihaza kuh mein qurban ya rasulullah चप्पे की पदाने रस्ते दे गरबा दे मसाकिन दे फुकरा च हाकिम हुकूक तदे चाप जाने दे अबे खाक के सो पतुबने में कुर्बान सो नमेस्ती जरूरतीना दा मोहब्बत दा मीने दा मेहार शायद तू पसार के ये अदब अबू जर गफारी तयुकास रोबाई वेतावे चे तो गरीब यो मजदूरा होड़ो कचरे के मजदूर देता जरूरत भी मुदा मजदूरा रोका अगर तो अबू जर गफारी ने तैयारी छे बिल्कुल मजदूरा कर का वाला इशा खुद शर्ती ना दी बा शर्ती ना का चिरे तकिराशे कुर्बान वजता पे दूर अर्जा ए उसना फौरन दे तुनी करी वाला के तला खो मगर आशा तो तेरा कवे कहता है कि किन शर्त है दे मुआका कहता है ये ए मुई सुनो पियाए खो पे सुन के कचरे मुवतुता देनी मजुक अरवाला चे तशिवका दे
موتا دې خدای په یاد کې د وقف کولو دې پر ضرورت ایش تو بیا دې مو په ایشون کې ا بهترین ایش اشرا په ټول نه اعلی ایش متار کوي او لږه وی چې زه قرباتا ترکون ته مسکینون ته فقرا ته ورکو ورته چې دا هولنډ چې دا ته ته نیو ته په دا باندې متکامل شي ورته چې باس وایي قدرتی وقت تیره دو دا بیماری اطلاع ورته وکړله چې د رسول الله طالبون د اصحاب الصفا مسکینون غریبون وجه تشدید دا تجري یو شي شرعه مسجد په خپل شون کې وګرځدو خو چا شو په خوشا باندې غوټ و برابر عائش ورولو زبتا ابو ذر غفاری چې ولیدو په کوئی شچنا عائش خو نه جاکیم آلاو عائش خو د نظر لګلای تو کا سوچ کړای وی به وشه په قیمت په لحاظ باندې مو شو ولای نو د تای کړای مو بیا ایش الاولای نسل ولای چې پته کې بهترین ولای کیم کمالو عائش د نظر لګلای لہذا پزړه کې پیسې راوړل چې انکاری ختم تو ورڅا ځکه چې مو هغه شای چې کیم مو د خدای تر ساده پرلو کیم مرته مخته کو هغه نورولو امو هغه قسمت ته بربود کتابه ده امو اته شګړې وې کیسه دې څه شي دې مو آشای دې یار نه دلرکل اوبه ورته ته چې ویلې دې تاسو ورته چې دې مو هغه مو خو آشای ست ترور ورته چې شفا بلونکای شو چار دای چې پوتې ده ته چې نه اخو قیمت پر یا د نسل په واجه شدای خو غوښه کمت ورته چې نه امو تو سکینه کې پات روغه امو شای چې راکین کو ته صدامول دغه دوا شاینا په انتظار کې دي یو په الله تقدیر ودا ته په انتظار کې دی چې دا د متنیو دای عزتینا دا دولتینا دای شون دا موغینا دا حال شای دولتینا دا یو تقدیر په انتظار کې دی چې عقل الوس پر وچالي ارشای نوډل او بل ته مو دې څټا وارثون ورته په انتظار کې دي چې څور پتی کیږي دته لہذا تو څوکړل امو هغه دې ګټه شایدر حالات کو هغه تقدیر نه ده څه شای یو تقدیر هغه ختم کولای یو د موارثون ته پته کې دلای خو مو چې تو تا ویل چې ته په تر شرط سره نکاسا ویلې ته مو قسمت تبا بربود کو مو خورر ته مخته کو ودا شای او ورسون مې ته پېښلیو لہذا تو د مسوند اکشل ولای بنا کو لہذا د تولی کری هم په دوران د موسی پور عزیزونه کیسان څه شي ادب شي چې میشتوس وخته پڅې پدا وختای چې شاګر راکړیو او څه په وشو د خپل دشو نشو په دې خدای تدبیر ورته په انتظار دی چې خپل لستر چې یو یو در خبر ولا کیږي یو در خبر کاشي یو څه شي چې نه میرو سره د په انتظار دی چې څنګه کولی د سشتي کای په مخکې چې تاسو لږ طرف څنګه څه شي کاغذ مارځي پوتې دي کني دي پوتې څه کارځه مارځي استا کني استا ده اته تو دا تاسو نه کو نور په وڅو دې میشتو ستار دای دغه دنیا نه په دا دنیا کې دې میشتو هیڅ ساينس نه یو دې میشتو ستار دنیا دو چې میشتو چې ډیرا په ځون دې پر دې پیدا ولابري کوئی پیدا نشتا پکې आचरण के तासे जे मिष्टु से कामरी हित पैदा न गई सिर्फ दारा
स्पिना टकरा दे कफन पर शिकल के वो मिस्कुस्ता मेलावशी खुदास कफन चेने जिबिना स्तादाई नीला की स्तादाई ने नूरे वाका स्तादाई चतरे स्वाकिना दर सराब के उसे पकावर के वो चाहता वर माता के चतमे पे बता बास्ता दरियो देता फिपरा दे तो सारामन डालो भाई सिर्फ वो कफन दे तसरा सी को नूर इन साइनस वाला सवालाई और सारात्म शायदुक्ति de tu alo ayal dai e tu falpra dai e tu aziz dai da dera mandat rawder sarawai da chorto de hawara sari yuzi ta balji ta mande tare da mina kude arshita de wasari konur nashid shaikralai chekarata sader khawakisi katai de janazat wakli wakabar ta de kisku ke tu ko kabar jo khumrat पणकी तबयो दर शिक्षिती पाने अवस्थे दे तू ता हम खाल खत्म सोलोड़ो देखा दा खाल खान दे तू पहित पाइदान दे रावल न दे तनियो खपल स्वाप पाइदा दे न दे रावल बे कफन न बागे न दे दा खपल खाल दर दे पाइदुल स्वर सिर्फ सही वकल चिप खुमरा की वस बोरले व खुमरा की शाख कले तबई दर शिक्षिशवले पाने अवस्थे अस्सलाम वालेकुम दर खराउल स्वर Ayushai stada iti sato de ihtaramul chekachiricha awako aga malina aga che Luqman Sulaiman alayhi salam se yai che ihtabaka mudassat tashiru ke das tawfiq aruke che an amala salihan e Allah mudaddish amal kare tawfiq aruke te tashide pura aruke te tare pura che adkhilni bi rahmatika che dakhil sa te tu paate shamal qawaja sara te tu par rahmat sara patashi sa bi ibadika salihin pane pata gunta taifata janatina ta inamat ta shagreta patashi werwara sare patunya na rasadale dunya sirf ka pande ko साड़ियों नवर वाला सदरे सिर्फ युवका बरतले ठीक करे लोड़न देखा आने काम आता है दबने काम आंतु ता डेर सदर कर डेरे काटे तेरे कने कमाल वजह सारा पकाबर के शास्त्रे ए दो दाका बरो स्पेतलास का तू ता दारास तरशी वो तू तो मुख्तलिफ अतराफ ना देशीलो इना दे जनाब करके खुशिशी वो दे जनाब मनासे हो तू ता सशाइड शीश पराशी और काफता मलाइवे टाइम दाते पता मलाई ना टूल वस्तुती दे तीन लोरीना और तू ताते जहन्नम मंसरीना शुराशी अल्लाह ताइका टूल जन वस्तुती नो खबरा दिसशी ने कामा मिश्तोस चेतु फकीर अंदाज करता दारिश खुद क़यामत के मंजर नहीं चुप नदी खबर वअखरजतिल अर्दु मिस्कालहा अथकालहा चेकातम सका टूलदा बुझिना बाप से चक्कू ते क़यामत मंजर में बाप सरावनी दे मुल्क शाम को तरफ कुंदे चोरता दे क़यामत महशर पर पाकीशी उर्दो ढेर शिकीना हुई नहीं ढेर तो हुई नहीं संगे मिर्तुस तलमन से गाफिलत की मा दे जन्नतियों ने de janatiyon ne manzar bayani ki Quran mukhtasar alfaz ke suppose ke janatiyon hote ni mawala ho gayi jo plon gaye te mumla kara munasta ke chichre dai eni mo gayi jo no kacha janam datai eni ma aba manzar hota hai das ta jo kuch cholo saravini pos ke aage di pure da chichre sta ka dar dunya ke chidi ya de khabar ekral auz das nadi chala ka deta pur to delarna وتوي جنة ما سلككم في سقر سوجتوا تكيم ببحتي تبت بحتي وجبني تسودر جهنم ترغلي ديو سوتي قالوا لم نكن من المصلين وتجه جنت क्यों नहीं सुख दुनिया के मंजीना न कड़ल वलम नकुन तुइमुल मिस्कीन और नाम वो मिस्कीनों ता सहारो की नगर कावल खैरियतीना सदा की नगर कावल दाऊद दे मंजर दाऊद दे हालत बहरहाल बयान अखलाक से शीर्ष पके जे अंदाज दादाई से काम सो बहरहाल
خدای پاک همیشه دوستا چونتا نیک اعمال کرنے توفیق نصیب کو واقعی نیک اعمال دا نیک اعمال دای چې شاکی صاحب خاندو له چاته وته عظیم نیک اعمال دای خاندو چې صاحب هر څوک دی دا چې انعامات کوي د ذکر کو ادھر صحیح مقامات کوي صحیح ځایونه کوي چې سړی استعمال وکړو دا ټول نیک اعمال نه دي خدای پاک ته مشکوس ټول نیک اعمال هم کو پاینده نسلینه نیک اعمال کو داو وکړي خلق مشکل دي بهر نه خلق چل باندې کړی دي امیر په کای کې یو مجذوب کاسو په صحیح معنا ټول کړلای دا په مار بازار ده ځکه داس نو ساجون میداس نو شته چې دا په مار په پرشمسنی مان دې لري ته هم دا وکړي چې الله پاک دې ته په بدل کې نور تاس جزای خیر ورکو نور یې نه کې بدل ورکو یا الله پاک دې موږ ته ټول نه توزیع شي چې دا ځم اوه له وم اروال خدا دې عمل کړل توفیق نصیب کړي یا الله دې ټول نه توزیع شي دنیا آخرت دې موږ ته ټول شي وګرځوي اے الله دا په دریم کې منزل تا چې قیامت کې کوي اے الله وجاته دې تای ورای دې کړلې ومیش ټول په خاص توفیق ورکړي چې حکیم سليمان عليه السلام دا وګوري کړی وي یا الله ډېر حاجتونه دي کوم موجودات زموږ په ډېر خال کې مختلف حاجتونه دي ټول حاجتونه پیراو ګرځي چې څو تکلیفات مشکلات دي ا تکلیفات ټول رفع دفع کوي او کورینا کې مرون وي اے الله وټول تاسو ته کامل عاجله نصیب کې ټول په سفرم په خیر او عافیت کړاري دا قانون کسی میں دا تاسو کړل قانون دا دې کمای کو ته وای پای چې موږ د خیر سره کارو ولا اے الله ټول دې کمای وګرځلې او دنیا او آخرت علوم نافعه نصیب کې ټول نه توزیع شي یا الله زموږ نصیب چې متو د غیب نه ترکه اسباب پر وبار لري د محمد سوز دې غیر مناسب چارې څخه کړی دا وګورئ تاکي چې دا ستاسو دې خلق په ځړی نه کې دا سره هم ورولې چې د تبه مدرسې امدادینه فکرونه شي یا الله پاک دې دغه طالبونه دغه مسکینونه دغه خدای غیرت طریقې جوړې کړي اے الله دغه ادارې دنیا خراب کې چې څوک شګر به سره په دنیا آخرت کې چلو شریکې اے الله پریشانی کسی کو کے جڑے شوے اے اللہ آپ پریشانی اے اللہ اے خلق کے ستڑی دتا آپ کو ششینائی ظاہر باقی اے اللہ مشتا توفیق پر کرو گی جتے دل صحیح خادمون کو برزیشی یا اللہ ترخہ کو برزیشی دائی کو کبھی نبود رحمت کرم کی دائی کو کامات حقیقت نصیب کے نوروں کے علاقہ کے جو خلق رسول بھی کے دائشی کی جو خبر دی ایک خلق یا اللہ پاک جنتین نصیب کے یا اللہ پاک اول دنیوی دو خواجبات راکی یا اللہ پاک امیر داغا زمند داغا دور طبق رائی دا داس توقع زبی چکے خلق دے پورا دے نفع ذریعی اے اللہ دا طول حضر جانا اے دبی مندرسی دے مرکز پائی چکیم تعلق تائی اے اللہ دا غسی دے قائم دائی ملاری تدے مجد چولے نامزی شرف آنا